बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ने हम टॉपिक दिया द ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी ठीक है द ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी द नाइंथ की मराजी हो गया फर्स्ट ईयर की मराजी हो गई मतलब थर्ड ईयर की मतलब इसी तो सुमन हम कैसे जो द ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी मतलब मतलब पहाड़ी वो नेक्स्ट क्लास के दम का तैयार वाला ठीक है नमक जस्ट को जे दी नम कमन जात क्लास होता कमन इज द को पदियो लेक्चर की का सब लेक्चर पूरा पूरी इंशाल्लाह दस बंदे ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी में बाहर क्लास के खैर सफलासी और द अगली रीजन दादे چمګه پدې کې مثال د انسان ټیک شو نا په یو سیکوینس کې سټډي کوو د انسان ایگزامپل اخلو دا غي دا فیټل ډیولپمنټ نو هغه دا چې په یوټرس کوم ډیولپمنټ کیږي او د ټې ته پوری دا د ټې ته پوری په مختلف سټیجز نه پاس کیږي او موږ کوشش کوو چې دا هر یو سټیج نه کوم سټیج چې د انسان پاس کیږي او نو دا هر یو سټیج موږ د یو برانچ اف بایولوژي سره باندې لینک کوو او کوشش وکړو چې موږ دا باقي کې سره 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 لینک کوو چې موږ په دغه طریقه باندې ټول برانچز اف بایولوژي هغه موږ هیڅ سیکوینس کې سټډي کوو هغه سیکوینس ودای شي موږ ایگزامپل اخلو د هیومن د ډیولپمنٹ لکه مطلب هم سره انسان دا ورې جوړ دی دا سیلز نه سیستم سره یوځای شي ټیشو جوړ کی ټیشو ارګن ارګن سیستم د سیستم په بدن سره ارګنزم دا ارګنزم د ډیولپمنٹ په اساس دی موږ دا غي دا اسمه ډیګریشن کی او اسمه سټیجز نه په شو دی موږ هغه سټډي کوو په امبریالوجي دا ډیولپمنٹ سره مارپا دا ریسرچ سټډي کوو دا شنت کې بیا موږ هغه جنټیک سټډي کوو چې پیرنټس د کم کم کریکٹرز راغلي دا شنت کې بیا موږ دا انسان دغه موږ ګروپینګ کوو مطلب هم سره حالت ته جنیدا پکم د کینډم کې د هم سره پکم ارډر کې د پکم جینس کې د پکم سپیشلټی شو دا څنګه کې بیا موږ راځي د ایمیونټی سیستم سټډي پکم د انسان بیا موږ راځي دا سوشل انټریکشن سټډي کوو چې مطلب د نو انسانانو سره انټریکشن دي ټیشو نه دا نو انسانانو سره د ریلیشن دي دا به سټډي کوي چې د ماحول سره د ستایلو کې ټیشو د ماحول کې ورته سټېټس شي ټیشو له دا هم سره نیوري کار نیو بای د فوډ چین د فوډ به سوي د هم سره ټیشو نه دا ښه نه هم سره بیا ورته موږ د پیراسیټس اف سټډي کوو ٹیشونه چې د مختلف قسمه د یا مختلف قسمه پیراسایټس د واسه تر از ٹیشونه د ایکټو پیراسایټ د اندو پیراسایټ وغیرہ ٹیشونه د غشنتی کې بیا موږ د دې مختلف انسایټس تر واسه تر از د مطلب ځین خلق د اصل دی چې مطلب هغه سره په انسایټس ساتي د شاد مچي چې هغه د اپیکل جروایو چې هغه د شاد مچي ساتي ٹیشونه نو موږ د انسایټس د واسه تر از مطلب مختلف پویاس سره د بیس سره ٹیشونه مله مختلف قسمه مچو سره انسان سره ځکه په دې کې د غیب سټډي کو د غشنتی کې بیا موږ مختلف قسمه میډیسن انسان په ټول کې مختلف بيماريانو ته راځي ټیشونه هم ډېر موږ مختلف قسم میډیسن تیارو دا میډیسن پازیټیو نیگیټیو اسپیشل هغه یوزز وغیرہ نو هغه هغه متلی به موږ دا شرم موږ بای ټیکنالوژي بیا موږ د انسان نه کوشش کوو چې دا موږ ډېر یل واخلو خو یل ډېر واخلو د دې فیلډز نه ټیشونه ډېر موږ خپل قسم پروټس دي نه موږ خیسا قسم میډیسن ټیشونه وغیرہ مختلف قسم ویکسین نه موږ تیار کوو په سګي په بای ټیکنالوژي دا څنګه کې بیا موږ د پاسټ د پاش کوم پاسنس دی موږ دا غي سټډي به کوو دا چې دی به موږ د ارګنز د فنکشن سټډي کوو به موږ دا څنګه دی دا ارګن د انټرنل سټراکچر سټډي کوو ټیشو نه د سم د هم سره د ایگزامپل او د برانچز یو اوور ویو وو اوس راځو په ډیټیلز سره دی سټډي ته ډیر سټډنټس دا ولنه هم سره سایټالوجي سیر بیج ډیر سټډنټس دا ولنه هم سره انسان ډیولپمنٹ یو سره انسان کې دا نه د ټو سیس نه یو هم سره سپام دی یو هم سره وو د سپام هم سره دا غره دی फादर साइड ना वो हम सर वाले दे मदर साइड ना मुझे कर हम कर दे स्पर्म या दे वो हम स्टडी को मुझे तुम गवायो साइटोलॉजी या सेल बायोलॉजी ठीक है ना साइटोलॉजी या सेल बायोलॉजी साइटोलॉजी या सेल बायोलॉजी हम सर स्टडी दे रहे सेल ठीक है ना मुझे कर हम सर इंसान डेवलपमेंट की मतलब कर हम सर स्पर्म में रहे जैसी दिन है जायगोट रूट से जायगोट के बदाम सर माइटोसिस की दे नंबर ऑफ सेल्स के दादों सर इंक्रीज की सेवा की ठीक है ना मुझे कर हम कर दे सेल स्टडी को دایوازې موږ په دې لیول باندې نه چې مطلب صرف انسان ډیولپمنٹ کې په دغه سټیج کې موږ لیکو ټیک شو نه دینه الهاله بیا موږ د انسان د سل سټډي کولې شو مطلب چې کله انسان ورته شوی هغه چې وری خغټي نه دغه یو سیسم موږ سټډي کولې شو په دغه موږ په یو سیکوینس کې سټډي کوو نو موږ چې دا ټاپک کلیئر شي ټیک شو سټډنټس اساس نه سره څه دی کا کسب برو شي موږ کله دا سپام یا د وم سټډي موږ کوو او چې انسان په یوټرس کې ګروتي په دغه ټاپک موږ کله د سل سټډي کوو نو دې صرف سایټالوجي سیل بیولوژي وي دغه نه دا موږ صرف د خپل د یو د لپاره چې موږ د انسان یو اگزامپل اخلو په یو خاص سیکوینس کې دا برانچز موږ سټډي کوو چې موږ دا برانچز د موږ په سنت دی یو خاکه جوړ شي یو تصویر جوړ شي او دا ټول نور به په ځین کې یار لاول سیرو یار په ټیشو یې بدم سره ارګنی بدم سره سیستم په دې لپاره ټیشو سټډنټس دا شانت کې دا موږ سره د سن نه پچې دا سره مختلف سنونه د انسان کې ډیولپمنٹ کې مختلف سنونه راځي کیږي هغه به سره یو خاص کار کوي مثال موږ سبق مثال موږ د بریډ یا د بونز نو موږ چې کله د دې بلډ یا د بون یا مطلب موږ کړه چې کله به تاسو د ټیشو روټ هم کړئ دې
tissue study only them going histology. So the way histology, histology is also a Greek term, that also the histus no there, the histus matter the tissue. So also the insan ki the tissue misal the blood, the also the bone, no na mukhtalif qism the tissue, no mukhtalif qism the adipose tissues the wagaira. Agar mishna ab tafsil sarwai wa and nor pararawan chapter ki the tissue na. Mudal khanti ki also the tissue misal the plant ki the xylem of the phloem. Come xylem is also the making over pass leaves over the putrescence the para. Aw the also the phloem chikam the adam sar tayar para chikam leaves ki tayar shi aw the also mukhtalif is so total tissue na. Phloem also the foreign distribution transportation pe outside the answer the water absorption ke tissue na. The answer the same example is the tissue. That is because the answer of mukhtalif qism tissue realization na adam sar organ dodi mukhtalif qism tissue realization aw sar khas kar ke na adam ang organ wai particularly we have the organ study ko na adam go splanchnology. Splanchnology also the purpose the history in the question is splanchnology. Splanchnology matlab kala mungar mukhtalif organs study ko tissue na. Dear friends of sadar ban misal se chale matlab sara heart the sara lungs the kidney the tissue na stomach the matlab sara simisa the sara organs ha examples the tissue na basically the sara mukhtalif qism organs realization matlab sara system jodi lekin misal ke sara digestive system show circulatory system show respiratory system show ya sara excretory system show tissue na lekin misal sara digestive system but digestive system the sara mukhtalif qism organs realization the sara system jodi misal ke digestive system ka matlab sara oral cavity ya buccal cavity ya mouth tissue ya khula tissue na the number balance the marai the pp tissue is speaks of the bang balance of stomach ki balance of small intestine balance of large intestine reduction comes of the so organ reduction the adam sir system broken tissue the dakshan the comes sir pa circulatory system ki comes sir heart ki comes sir blood ki comes sir blood vessels tissue na dakshan the comes sir excretory system ki comes sir kidney ki comes sir urinary ki comes sir urinary adam sir urethra tissue na mudal adam sir mukhtalif organs reduction adam sir mukhtalif system broken mudal ki adam sir insan development ki milawal na cellular level ki tissue level ki organs level adam sir ki system jodi nikala mung the system study ko the system study the go systemology tissue na dal han ji bakal adam sir mukhtalif system reduction no adam sir organism jodi no mung ki the insan example hanu adam sir antos mukhtalif system pe insan reduction adam sir organism jodi ko organism sir insan जिकर हम कर दी ह्यूमन या इंसान मुताबिक को दे तब हम वाइब एंथ्रोपोलॉजी या हम कर एनाटॉमी में शो पर हम कर दे जो पे एंथ्रोपोलॉजी के मुगत इंसान दारे कल्चर ट्रेडिशन दारे पास पर हम कर स्टडी को ठीक फिर दर्शन जिकर कर दम सरा इंसान जोड़ शो ठीक फिर ना ह्यूमन डेवलपमेंट शो नोवा सब सच कर दे डिलीवरी शो दुनिया तरह से और बे हम कर दी इंसान the dog attempts to dig out kal dia come time the uterus ki der ko par uterus ki the insan come time der ko par suna stages na pashu par suna time ki pashu par de ki jikam changes ragal which kal mung ra dag time na dag duration the human and the fetal development study ko ni de jang go embryology tik suna wo chik de sam insan delivery ho sha duniya tarabe tik suna ni da aksar khala koi ya is khis tama shum de spin ma shum de is tor ma shum de ya matlab de se lord ya chitte ठीक है ना स्तर के दूरी दे स्तर के स्पिनिंग मतलब मुंगे مختلف سم باہر مارپال سٹڈی کو باہر مارپال جمع ہوا جی مطلب سارے گٹے سارے وڑو کی دے ناسنے گٹے ناسنے واڑے دی ٹیشو لگ گئی دیو دیری گئی وڑی وڑی تے مطلب مونگے باہر نے شکل سے کے لیے سٹڈی کو مطلب لگا سکتے مارپال جی مارپال جی نو سکتا مارپ کے لیے گریک ٹرن دے مارپ شیپ دے سکتا مجھے کہتے دیا مونگے دی انسان ایگزامپل ہے اس طرح ٹھیک ہے نا مجھے کہتے ہم سے انسان دنیا ترا میں او کلم کو دا انسان ماشو موشو ٹھیک ہے نا ماشو ہمسرا वो जो कर मंगा वायु जरा मशीन स्पिन दे तोर दे वगैरह बाहर से सूरज हम स्टडी को ज्यादा से ज्यादा मार पा लीजिए शुरू बाहर हम गोर तो मिसाल पे मार कर दे बाहर न गोर सीधा शिन दे स्पिन दे ज्यादा से ज्यादा से रे डायमीटर कम दे सेवा दे घटे उड़ के ज्यादा से स्टडी को डियर स्टूडेंट ज्यादा मार पा लीजिए जैसा यदि मार कर ठीक है ना उदाहरण देने के लिए इंसान जब हम बाहर ने शुक्र सूरज को स्टडी को ज्यादा से मार पा लीजिए मार पा लीजिए सर इंटरनल स्टडी हम के मतलब दा जीवस में इंसान स्किन है ठीक है इंसान स्किन मुंगा कट को मुंगा सको देन द ऑर्गन्स द बाहर नगूर मतलब जरा द किडनी संगा था ये मतलब द बीन शेप था या द स्टमक जे शेप थे ठीक है नुबदे मार पर कर न द ऑर्गन्स द अपीयरेंस मुंगा स्टडी कवरेज ठीक है दर्शन के डियर स्टूडेंट्स जिकले बे हम सब इंसान दुनिया तरह मुंगे द बाहर अपीयरेंस स्टडी मुंगा होगा दर्शन के बे मुंगा अक्सर स्टडी को मुंगा स्तर के मोरतेल स्तर के ब्लडतेल दर्शन के मुंगो आई वाला वो गुने द प्लर प्रशांत गिरी वो गुने द मोर प्रशांत गिरी नु गुने द प्लर प्रशांत गिरी गुति द मोर प्रशांत गिरी ठीक फुला मतलब खासियत हम स्टडी को चिकम खासियत द पेरेंट्स और द माशूम पमस की यो शांति गिरी नु द किस्मत द रस्ते मुंगो वाइफ जेनेटिक्स द
دتم سنوي دتم گو جينيٹکس کلمو گره دماشو کریکٹرز ٹو ڈیکوڈ دی کریکٹرز ودی کم کریکٹرز دی پیرنٹ دی مور پٹھن کی کم دبدار پٹھن دی مور نہ بیکم کریکٹرز راگل دی دبدار نہ بیکم کریکٹر راگل دی ٹھیک ہونا نو دا کریکٹرز انسرا نو کرے جم دی کریکٹرز ٹو ڈیکو ودی تم گو وایو جينيٹکس ٹھیک ہونا ڈیئر سٹوڈنٹس دی جينيٹکس نپس بیاو گا دماشو ٹھیک کم دے دائٹ گم دی انسان اس اپنا استے نو من اس کو بیا بیا ماشو گا پ گروپس ڈیوائیڈ کو مطلب ہے یم گوئی الگ تے یم گوئی جنیدہ ٹھیک ہے مطلب دو گروپ نے یم ڈیوائیڈ کپڑے کے داتا منسرا انسان اس اپر نے واسطے ہم گے پلانٹس ایگزامپل واسطے یم گا دی اینیمل ایگزامپل واسطے یم گے مثال ہم دا پلانٹ ایگزامپل واسطے نو پلانٹ کے ہم دا ویڈیو شیئر دا منسرا برائے پائٹس تے دا منسرا ٹیروڈ پائٹ دا منسرا انجیوسپرم دے دا منسرا انجیوسپرم دے ٹھیک ہے نہ دے دا کنگڈم دے دا ڈویژن دے دا آرڈر دے دا جینس دے دا سپیشیز دا ٹھیک ہے نو مونگ بیا سکو دا مونگ بیا جاندار پ مختلف قسم گروپوں کی ڈیوائیڈ کو پ کوٹو گروپوں کی پوڑو گروپوں کی ٹھیک ہے سب بنیاد بندی دا خصوصیات بنیاد جس سب کی وشان والے سب کی مختلف والے نو جے کرے مون جاندار دا وشان دے بیا پ گروپوں کی ڈیوائیڈ کو لگا دے انسان دے ایگزامپل نا اخوا چمگ دے انسان ایگزامپل نا علاوہ نوٹس ڈسکس کو ٹھیک ہے پٹیکسن دا ٹیکسن دے لبس دا مونگ دے گریک دبس نہ سر ٹیکس دا ٹیکس مطلب دے کلاسفیکیشن گروپنگ کو ٹھیک ہے ڈیئر سٹوڈنٹ جے مونگ دے انسان ایگزامپل ہستے نمگو صرف دا صرف دو گروپس کو ڈیوائیڈ کر سکی پالک اپ جنے کی ٹھیک ہے ڈیئر سٹوڈنٹس ردی نے پس دے مونگ ردی انسان جگہ ہم یا لوگ جنے بتا ہم بس کو دتم مختلف قسم ٹکی گا یا اسپتال توڑ یا یہ چیز توڑ یہ ہوگا ڈسپنسری توڑ دتم ٹکی ہوگا جب دیمن سوال شرن نہ راسی دیمن دی پوری نہ راسی دیمن دی بخری مخری داخل شون نہ راسی ٹھیک ہے نو پا Immunology ke mungsa ko the insan chikam defense system ne kam immunity system ne chikam the jarasim sa jagad ke jagad mung rada system study ko jitam mung immunology hoy to the students ne padi immunology ke mung the insan immunity system aga develop ko mung the natural ke insan example aso jam sa da masho masho da mungsa ko da mung ti gum ko na root the immunity system uterus ke denna ya pa warm ke denna odita yo immunity system provide hota مدد سائیڈ چونکہ دا باہر دنیا تر نو باہر دنیا کے ہوتا مختلف قسم کا ایسے دی پیتوجن مختلف وائرس بیکٹیریا پنجائی وغیرہ مختلف قسم سے جنو ٹھیک چھوڑا دا ہر سائیڈ نا نو مس کو دی امیون سسٹم کو ڈیولپ کو جدا بے باہر دنیا کی دا جون تیری نو جدا دا سنتا دی امیونٹی سسٹم سے شیا ڈیولپ دی رقم ڈیفنس سسٹم جدا سن ڈیولپ جک دا منگ دا انسان دا امیونٹی سسٹم سٹڈی کم جدا منگ وائی امیونولوجی دیو سن دا تھا کہ دا سن دا انسان د نور انسان سره انټرشن لازم مطلب داولنه دي انټرشن خپل مور بلار سره به درنده ورونو خوريان سره به دي تر بچو سره تر ګان سره به دي سره ګاونډيان سره به کلیوال سره به نور انسان سره ٹھیک شونه نو چې کله بیا موږ ردی انسان چې دا کوم سره پیدا شو کوم اگزامپل واغستو چې دا انسان موږ د نور انسان سره انټرشن سټډي کوي دي بیهیو دي نور انسان سره څنګه دي ٹھیک شونه ردی تور طریقې دې نه استفاده نور انسان سره څنګه دي ٹھیک شونه چې کله موږ دغه انټرشن سټډي کوي دیتا بیا ہم گوئی سوشن بیالوجی ٹھیک شو نا سوشن بیالوجی نے پس بیا ہم سر ہم گر دی انسان چکم دے نور انوائرمنٹ سر نور جاندار سر سر نور بجان سر دا پلانٹ سر نور اینیمل سر دا نور ماحول سر ٹھیک شو نا دا کی سٹڈی بیا ہم کو چتی انسان دے نور انوائرمنٹ سر ہاں سب سنگ انٹریکشن دے مطلب دا دا انوائرمنٹ اپارا بینیفیشل دے کہ دا ہم سر دے انوائرمنٹ اپارا نقصان دے دے دا دے ہم سر پولوشن کاس کے پولوشن ہم سر ختم ہے ہم سر سکے ڈیئر سٹوڈنٹس نمنګ په انوایرنمنټل بایولوژي کې موږ د انسان د انوایرنمنټ سره هغه ریلیشن او انټرشن سټډي کوو چې دا زموږ سره د فوډ چین کې دا زموږ سره کوم یو ممبر دی دا زموږ سره اومنیور دی دا زموږ سره کاربنیور دی دا زموږ سره هربیور دی دا زموږ سره کوم یو ممبر دی ٹھیک شو نه انوایرنمنټل بایولوژي کې موږ د انسان دا ماحول سره نیگیټیو پازیټیو اسپیکټ موږ سره هغه سټډي کوو ٹھیک شو نه هډیر سټډنټس د انوایرنمنټل بایولوژي په بیا موږ راځو پیراسایټولوژي ته پیراسایټولوژي مطلب دا دی پیراسائٹس موږ هر هغه جندار ته وایو چې هغه د نور جندار نه خپل خوراک اسي دي او ته نقصان نه سي یا وته نه رسي ٹھیک شو نه دا تم سره د موږ پیراسائټ وایو پیراسائټ چې موږ د انسان په ټولنه کې ژوند کې د موږ د انسان اگزامپل راغسته نو دغه په کانټیکس کې خبره کوو چې کوم د سوسه د انسان په ژوند کې ګره مختلف قسمه پیراسائټس سره تعلق راځي د انسان د هم سره په ژوند کې د مختلف قسمه پیراسائټس سره انټریکشن راځي نو دا بحث لري چې مور بچی ماشومان نه نیولي اصل سره کوم رسپ کې ګوري د هم سره د وړي کې شو د هم سره د منګوړې شو د هم سره جوړې شو د هم سره په ژوند کې دنه مختلف قسمه پیراسائټس مطلب د هم سره په خوله کې په سمال انټسټاین کې په دایره انټسټاین مختلف قسمه بیکټیریا دي مختلف قسمه د هم سره د ټیپوم دي مطلب د هم سره ٹینس جینیٹا اور ٹینیا سوڈیم وغیرہ دا مختلف قسم جاندہ دا موجود دن پاتے کی انسان دا مستدہ پارا بینیفیشل نہیں ہے اسا دا مستدہ پارا
harmful دي سلام ده بره نقصان ده دي تيجي شوله نودا ما قسم سيزون استن تكلم من ده ده قسم سيزون استن دي كو دي ده مونا بيرا سايتاري جوا تيجي شوله ده كان إلها بعد ما مسرة ده إنسان بقى ده جوان كده مختلف قسم إنسكت ريليشن ولا تجاوز بعكس ريني هذي خلاه ده شارة ما تشي ساتي تيجي شوله نو عقد من آخر شهر ما تشوده خير ده بيا مونا خاص طبعا جا مونا إي بي كيل تجوا تيجي شوله جاوب كلام مونا ده شارة ما تشي ساتي ده غنا شارة داخلي ده شان كده مختلف قسم بيس سرا مختلف قسم मतलब द मॉस्किटो इशू या मतलब हाउस फ्लाई इशू टोटल हम सेंस सिक्स थी मुझे कहना होगा द एन सिक्स ने को दिया होगा एंटोमोलॉजी वाइज का कि हम सर एंटोमोलॉजी सर ग्रीक टर्म दे और एंटो मतलब द एन सिक्स है मतलब नो चीज ठीक है दर्शन की क्या ठीक है इंसान हम पे मवाशरी ड्वन थे ठीक है مختلف قسم بیماریاں بھی رہتے ہیں دی بیماریاں دے بارے میں گا مختلف قسم میڈیسن دے تیار ہو اور دا میڈیسن دے گا پازیٹو اسپیکٹس نیگیٹو اسپیکٹس دا یوزز موسٹ ٹیکو ٹھیک ہے گا دا میڈیسن دا پازیٹو نیگیٹو اسپیکٹس دا یوزز موسٹ ٹیکو ٹھیک ہے گا دا گا فارماکالوجی ٹھیک ہے گا دارشن کی بیان سے فارماکالوجی مست بایوٹیکنالوجی بایوٹیکنالوجی مطلب دا ٹھیک ہے گا یہ جان دار راہ تو بھی جان دار پے دے بارے استعمال ہو ٹھیک ہے گا لیکن مثال پتہ اور باندھی ریئر سٹوڈنٹس تاس بہت سم ریسنٹلی بتا سوشل دیو چھ مونگا سو کلے مونگا با پتہ کرونا کی بدے یہ انسان پلازما ہوتا ہم بل انسان تم مونگا گا انجیکٹ کولے سر پانا چھ مونگا دے بل انسان سو کلے امیونٹی سسٹم مونگا ڈیولپ کرتا کرونا تے نو انسان نہ ہستو تے بل انسان تے پیدے پار مونگا استعمال ہو بتا نو سر شیا بایو ٹیکنالوجی ٹھیک ہے برس پورس دا انسان نو ابادی ہم سر ہیومن پاپولیشن برس پورس سر سیوا کی نو مونگا ہم سر سمرا ایگریکلچر لینڈ ہم سر کمی ٹھیک ہے نو مونگا سکو مونگا کوشش کرتے مونگا دے زگینا डिजर्ट यील्ड ऑफ डिजर्ट प्रोडक्ट ऑफ डिफरेंट मुंगा कोशिश कर चुंगा हाइब्रिड सीड्स टिकम दे हाइब्रिड्स तो हम जिंदा मुंगा तैयार चुंगा डिजर्ट प्रोडक्ट द मामूली से गिना वा हॉटिश फॉर निदा हम सर से दम सर बायोटेक्नोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी मुंगा सको मुंगा जीन्स के चिकन दे भागिंग मॉडिफिकेशन को और मुंगा जेनेटिक की मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म या जेनेटिक मॉडिफाइड तो हम जिंगम दे या सीड्स आ मुंगा जोड़ डिश फॉर निदा सर बायोटेक्नोलॉजी से जाएगा चुंगा ने यो दी ऑर्गेनिज्म بلڈنگ ارگنزم تے پیدیرا پار یوز کو ٹریشن تے مختلف قسم میڈیسن تے اور مطلب مختلف قسم ویکسین تے اور یا مطلب دا انسولین چکم دے دا شوگر دا پار ٹریشن دا سسٹم چھنی دا مثلا پروڈکٹ لیسر بائی ٹیکنالوجی ٹریشن دا شان دی بیان مثلا پیرنٹالوجی دے پیرنٹالوجی بیان سکو پیرنٹالوجی کی منگا دا پاس سٹڈی کو تے مطلب دا مثلا آغا اینی مدار پلانٹس تے دا مثلا پاس ٹو سو پریزنٹ دا مثلا ختم دی چھ کنا منگا دا پاس سٹڈی کو دا مثلا پیرنٹالوجی ٹریشن پیرنٹالوجی کے پرس کم منگا دا animals the past study ko na gata zum sara period periodicity da ka paris kar manga da plant study ko na da plant the past study ko na gata be amna period bad ni vai da shan de dear friends zum sara da kam ashu ti be da shada zum sara sa se ghat insan is apan manga so da insan zum sara da ashu zum sara ghat manga school te kine wala tisho da school ki de pali battery ki nas ne apan sakai da heart ka prakade da heart na function study ki the heart the function study ki da zum sara sa zum sara physiology پیزنٹ کی منگ سکو پیزنٹ کی منگ دے ارگن فنکشن سٹڈی کو ٹیشو نہ دے سیل دا ارگن دا ٹیشو نہ ری فنکشن کی منگ سٹڈی کو دے منگ وے فیزیولوجی ٹیشو نہ ڈیئر سٹوڈنٹس دی پیزنٹ ان پاس بل برانچ کم سر اناٹومی دا کم انسان چم ایگزامپل ہے اس نہ انسان پر بیٹری کی ناس تے غلط پر بیٹری کی ناس تے یو کڈنی را بس تے اگے پر دو سو کی ڈیوائیڈ کرنا دا انٹرنل سٹرکچر گوری ٹیشو نہ دی مطلب دا شو چدا دا سر بس کی گیا نے پے اناٹومی کی اناٹومی سر گریک ٹرم ನಮಗೆ ಡಿರೈವ್ ಕರೆಂಟ್ ಇನ್ ಅಟೋಮ್ ಇನ್ ಅಟೋಮ್ ಮತಲಬ್ ದಾರೆ ಟು ಕಟ್ ಸಮಥಿಂಗ್ ಟು ಡೈಸೆಕ್ಟ್ ಸಮಥಿಂಗ್ ಮತಲಬ್ ಯೋಸಿಸ್ ಸಮಸರ ಪದೋಯಿಸುಕಿ ಡಿವೈಡ್ ಕೋರ್ ಕಟ್ ಕೋರ್ ನೋಡಿ ಜೇ ಮಂಗ ದಾರೆ ಇನ್ಸಾನ್ ಅವರ ಕಿಡ್ನಿ ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ವಾಸು ದಾರ ಅಲಕ್ ನಮಸ ಪಲೇಪ್ ಇನಾಸ್ ತೆ ಸಕೆ ಕಿಡ್ನಿ ಪದೋಯಿಸುಕಿ ಡಿವೈಡ್ ಕರೆ ನಾವು ಕಿಡ್ನಿ ಸಕೆ ದಾರೆ ಸ್ಟಡಿ ಕೈ ನುದಾ ದಾಮ ಸರ ಸ್ಟಡಿ ದಾಮ ಸರ ಎನಾಟಿ ರೋಡಿಯರ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ದಾ ದಾಮ ಸರ ಟೋಟಲ್ ಹೋದಾ ಬ್ರಾಂಚಸ್ ಆಪ್ ಬಯಾಲಜಿ ನು ಉಮೇದ್ ದಾರೆ ಬಿತಾಸ್ ತಕನ ಕ್ಲಿಯರಿ ಟಿಶುರ ಕದ ಯೋ ಕ್ಲಿಯರ್ ಕತ ಸರ ಫರ್ ಕ್ಲಿಯರ್ ನಿಫಿ ಪದ್ಯಂ ಬೆಂಚ್ ಕಮ್ದೆ ಲೆಕ್ಚರ್ ಓರ್ ನುತಸ್ತ ಬೆಂಚ್ ಅಲೆಜಿತ ಕ್ಲಿಯರ್ ಕಪಲ್ ಸಬ್ಯಾ ಮುಗಿದ ಸಮಸ್ಯೆ ಅವ ನು ಪ ಕಮೆಂಟ್ ಸೆಕ್ಷನ್ ಕಮದ ಕಮೆಂಟ್ ಹೋಗಿ ಚಿ ಪದಿ ಮಂದಿ ಕ್ಲಿಯರ್ ನೀವು ಟಿಫ್ ನು ಜಮ್ ಪನಿ ಲೆಕ್ಚರ್ ಕ್ಯಾ ಗಬ ಇನ್ಶಾ ಅಲ್ಲಾ ಕ್ಲಿಯರ್ ಕಮ ಟಿಫ್ ನು ಮದರ ನೂರ್ ಫಾರ್ಮಲ್ ಕರ್ಸರ್ ಶೇರ್ ಕೈ ಚಿ ನೂರ್ ಬರ್ಗತೆ ಉಮ್ಲ ದಿನ ಪೈದಾ ವಾಣಿ ಟಿಫ್ ನು ಓಕೆ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು